یو بل زندگی مقرر کړی دا او بیا پاغ زندگی پسې بل زندگی دا دے جون تا دا دنیا جون وی او ورپسې چې کوم زندگی دا نو هغې ته د برزخ زندگی وی او هغې پسې چې کوم جون دی نو هغې ته د آخرت جون وی هر یو انسان کدی مسلمان دی او کدی کافر دی د باندې دا درې واړه ژوندونه او دا درې زندگی خامخا برازي دا د الله فیصله ده د دې داسې یو مثال دی لکه یو انسان دی او هغه په دنیا کې ژوند تېروي هغه نه غلطي وشي د هغې غلطۍ نه پس بیا هغه حکومت یا پولیس گرفتار کی نو گرفتارے پس یہ پتانا کی پاوالات کی واچائی دے یو سو روزے پدے اوالات کیوی کہ جرم پہ ثابت شو نو جیل تے ہو لے گی اکا جرم پہ ثابت نہ شو نو بری کی پرے گی دی دا برزخ دا قبر دا جن دا دا انسان دا پارا دا سی او مثال میں دا لدر کل اکا دا اوالات گوندے دے اوالات کم چاہتا سزا ملاوی گی او چاہتا نہ ملاوی گی دا قبر پا دے زندگیت کم چاہتا عذاب ملاوی گی چاہتا ملاو نشی او بیا دا اوالات نفس سوک بریشی او سوک جیل تزی نو دا قبر دا جن نفس هم سوک بری شو زیب جنت تا او که کم مجرم ثابت شو نو بیا با یو لوی جیل تا دی چه غیط دا جهنم و دا دوزخ جیل وی رونو دا من که منو او که نمنو زمون خو پی ایمان دی من خو منو او که دا چاور باندی ایمان نی او سو که نمنی نو پا غم دا دره جن داری اکسو کے منی او تسلیمی پاغم دادرے جندری رب العالمین قرآن حکیم کے فرمائی کم خلق چی مومنان دی مسلمانان دی پا دنیا کے بم اغوی اللہ ذو الجلال پا کلمت و یبہ باندے او دا توحید او دا ایمان پا کلمہ قائم و دائم ساتی یرا ایمان چه راوڑا در رب العالمین تصدیق اوکا دا اللہ رسولان اومنل دا اللہ فرامین او کتابون اومنل ایمان راوڑا یثبت اللہ الذین آمنو چه کمو خلق ایمان راوڑا اللہ اومن دا اللہ پا خبر یقین ساتا نو یثبت اللہ الذین آمنو بالقول الثابت فی الحیات الدنیا اللہ بے پدی دنیا کے دا کلمی او دا ایمان او دا اسلام پا جن باندے باقی و ساتی او اغین پس وفی الاخرہ دا دین دا من مفسرین دا قبر زندگی مراد کہی کہ پا قبر کے بم رب العالمین دے پا دا کلمہ او پا دی ایمان ثابت و ساتی ویدل اللہ الظالمین او کم خلق چی ایمانی نشتا دا غیب اللہ یقین نشتا دا رب العالمین تصدیق نکی دا غد رسولانو تصدیق نکی نو دنیا کی بیم اللہ دا کلمینا محروم و ساتی او پا آخرت کی بیم رب العالمین محروم و ساتی نرون دا زندگی دا دنیا دا چکل ختم شو سووتا نو ورپسې فوراً دا والات او دا برزخ او دا قبر زندگی شروع شوه او دا زمونږ عقیده ده دا اهل سنت او جمع والجماعت چې په قبر کې د مسلمان د پاره بیا خوشحالی دی او چې کوم سړی مسلمان نه دی کافر دی یا بدعمله دی
داغه دا پارا پده قبر کے اغا عذابون و سختے دی چه داغه مثال نشتا اللہ دیتی من محفوظ و ساتھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جو انسان نے چکل ساخی جی اگد حدیث دے فرشتی دل راشی دمر لرد دن فرشتی کینی لکد دے چی سمر نظر لگی نو قدی مسلمان دے او دے صالح دے او نیک عمل دے نیک عمل اغیط ہوئی چی در رب العالمین دا خواخے و دا اللہ در رضا مطابق پل جن تیر کی بد عمل اغیط ہوئی چی دا اللہ در رضا و دا اللہ دا خواخے او چی رب العالمین سویلی دی دا غی مطابق نا بلکہ دا غی خلاف پل زندگی تیر کی یعنی اللہ خوشالک دا خجن دے رب العالمین خفک دا عمل صالح ندے دا خراب عمل دے نیک عمل والا مسلمان دا فرشتے دمر لری کینی کی سمر دا نظر رے او دا فرشتے دا سطور پشکلی دا انسان لکے سوچ گئی جی دا سطوری زینم دا سخ کاری گی چی دیو تا نیغ نیغ گوری اگا سطوری رو رو را نزدیکی گی دتا چی را نزدیشی نو دا غوی شکلو نئی لری انو شکل نخ کاری چی را نزدیشو نو شکلو نخ کارش او دا خصوص مخلوق دا اللہ دے نورانی چہرے دی خشتا و مزیدار شکلوں نے دی چہ سمر نور عمرانی ذکی گی دا اگوی شکلوں نا مزیداری گی آخر کے راشی او دا دا دے کٹ دے خوال رو رسی گی ناگہانی نرازی کہ ناگہانی دا فرشتے راشی نو اسے نا پدہ حیبت راشی اسے نا دی اون یری گی دل تکلیف ملو نشی نو دا لرے دینا و رب العالمین دا راخ کارا کیو پا قلار قلار رو رو ور درانی زدیکی گی چی سنگ دا درانی زدیشی نو جناب اغی فرشتو کے بیا ملک الموت دا چی کما فرشتا دا انسان نسو باز بڑیر مزیدار بڑیر خشتا بڑیر کلی شکل اغی ملک الموت و درا مخامخ دیر مزیدار شکل چرا مخامخ شی ورطا دا دے ساتا لگیا شی قرآن حکیم کے اللہ فرمائی یا ایتو النفس المطمئنہ اے اغی نفس جتا پا دنیا کے مطمئن وے مسلمان کا پا دیر تکلیف می خدا رب العالمین پا کارون دے یو مطمئن یو اتمینان اشتا روزہ اغی رب تا روزہ چتانا با اللہ خوشا لئی او تمہارا دا غی پروردگار نا خوش آلے دا سارا او زیر دی وجود او نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا غی وقت دے انسان تا اللہ جنت موخی دو دخم ورتو خی ہر انسان نا جنت کم زیشتا او ہر انسان نا جہنم کم زیشتا مسلمان لم پا دوالو کشتا او کافر لم پا دوالو کشتا او جی گم سلی جنت تلا دا غد دو دخا غزی رب العالمین کافر لورکی او چی کم سڑی کافر جہنم تلار دا غد جنت غزی رب العالمین مسلمان لورکی جوڑ کڑی دوارو لدی اس اگدو نوی دی رب العالمین تا خمال جنت کی ذہنو تیار کردی نمخ کی نئے زمان فیصلہ دا دوزخ دا پارا کردی وان یا اس اگدو نوی چی دی فلان کی دا خوی دا مخ کی نئے جنت کی ذہن تیار کردی دوزخ کی خوی ذہنو نا دوالو لشتا او کدی جنت تلار داغر جہنم زین اللہ کافر لورکی او چکی جہنم تلار داغر دا جنت زین رب العالمین مسلمان تولکی تو چی دیکھ اللہ داغر فرشتی راشن اللہ و داغر دوال دینو خی مخا مخا ہوئی نی دی دی اگر دوزخ غزے ہوئی نی او دمر خطرناک دوزخ چی دا اور نبی علیہ السلام فرمائی پا یوبل کی ننوز دے و روزی دے او دا اور پا یوبل دا پاس پریوزے و دا یوبل دا پاس دا شغلے و دا لمبے و دا اور دا بڑا سون پا یوبل کی تاوی گی را تاوی گی دا دوالو جہان مبارک سردار فرمائی کہ دا اور اللہ کل پیدا کرنو دا زیارو زر کال بل شنو سر شو زر کال بل شنو تور شو اس دا جہنم اور تک تور دی تیارا اللہ جمتے اس سایت دی دمرا تک تور او تیارا چی دا اللہ ستا سی دان تر استر کی تونی سی پاکی سالین او دا اقبل لاز ممنی دمرا تک تور نو چی دی دا جہنم اوی نی نو فورا فرشتی بہتا ہوئی چی ستا دازے ہو
الله دے خوشحالہ کر نیک عمل دے او کر دے دین اللہ تو ساتلی بدین اخلاص اس فکر کیو نہ کہ غم نہ کہ او مخامخ ہوتا اللہ جنت و خیر دل وجے کے خیر ہے دغ اخلاص سے اگ جنت لبدے د جنت اگ دولن نو باغن نو حور یو اگ خشتا بوٹی اگ خوبصورت ہے بہ مت اللہ و خیر دمرا بدے پشوق کی دمرا بہ خوشالی در رب العالمین حمد بادا کی شکر دے اللہ کہ غم نہ اخلاص کلم شکر دے پروردگارا کہ دے خوشالو لمے بوزے کولی واقعی که دغی وقتی انسان تا سلی و قی تا دنیا معمولی گنده مقدمه دا لب گنده دا والو دا تکولو او چه ججور تاوی چه تا ما بری کلی پا آغا سون خوشحاله دیریگی او چه ججور تاوی چه او کال دو کالا می قید کلی پا آغا سمر غمون و تکلیفون دیریگی نو دا آخیرت قید یا اللہ تم تیو ساتی بیر اگران خبر دا او بیا دا آخیرت خوشحاله رب العالمین دی زمان نصیب کی دا آغی خو مثال نشتا جنا دی بڑی خوشحالی شکر دے اللہ دا اور دا خطرناک دی نا بچو او بیا مخامخ دا جنت دی دیل ور روانی نو چی دا جنت گن دی خوشحالی سکووی نی دا دنیا پا خوشحالی تو بسکی بیر دل دا خو بچی دی و سالی مری بچی با بسکی خزا بسکی مال او دولت بسکی میخا بسوک ساتی چیلے ورالا سوک ساتی او دا چیلو پس پانی ورالا سوک روڑی او دا از مکبر آلہ سوک کری پا دی غم او پا دی سوک کری پا دنیا کے سالے از ایو مثال در قوم تاسو لجے پیش ہے پی ایو سالے خشتخ کلی دکانداری دو کارو بارے او دا گت او دا حلال و رزق والا اللہ پا غفل دکانداری کے ورکی خم اطمائن دے او خوشحال دے او کدا دکانداری بربادی گی نوڑے تبا کی گی لیکن دل دا اغی دکانداری نا یو خد کارو بار اللہ ورکا یو رکوڑ گوندے کارخانہ والا اللہ ورکا دے پا دکان پاتے کے دو با بیا خپشی که خوشحالہ بشی خوشحالہ اگا دکان چرا دلو وصل اخوارے دو او دا خو دکان کچاواتوی لکا جاندہ و دا جم دکان ندے و باسم نم ٹوپک ور پسی رائے لیکن ال تکی ور تدا غین خکارو بار ملاو شو بس دا دکان بیا دی بندے لشل تا روپے تاوان چی اغیتم غالے اکتی بلیم ورکی ولی اگا شیخ خدا خوشحالی او خدا غینا و تا مضبط کاروبار خوشحالی ملو شوا بیا غیتا خوشحالی نو دا دنیا دا جون خسالی و تا خوشحالی بچی دے و خضا دا و مال دے و دولت دے خوشی دا جنت خوشحالی ہوئی نیوی بلا ورپسیخ بلکار بکی دا خوی دا آخرت غلالی دی نیوی قرآن کے اللہ بار بار نفرمائی لا خوف علیہم ولا هم یحزن دا نیکان و خلق و مطالب اس یار ببینی با مستقبل کے اس یار ببینی اللہ بو توقی جدا غ جنت دے مطمئن شو خوشحال شو ولا هم يحزنون او که په دنیا کې تی بچی او مال او خزا او دولت او نوسی او کلوسی پاتې شو غمجن کیږي به پسې نه هغې پسې خفه کیږي به نه ولې د دې رکوټي خوشحالۍ نه ورته رب العالمین همیشه او قیمتي خوشحالۍ وکولی بیا به دې د بچو غم نه کوي بیا به د مال غم نه کوي چې دنیا کې پاتې شو بیا به د ماشومانو غم نه کوي چې دنیا کې دی پاتې شو ولې رب العالمین عظیم قیمتي خوشحالۍ ولا ورکوي نو فورا دی با دوم رب خوشحالی چی اغا ملک الموت چی اغا سارا کاغی کنا نو دی با دا اغا سادا و خوب و تکلیف دوم رب ذرا برم پینش تر دی حالا پوری چی دوارو جهان مبارک سردار فرمائی مثالی ورکی وی لکا مشک نا چی و بساسی آیا مشک تا با دا اغا ساس کی و بو بیدو سا تکلیف رسیگی نا یا یو میگی چی دا چا پخپا بانی چکو لگئی نو پا غیده تا تکلیف ملاویگی نا دا قرنگی دی با دا ساد و خکو پا تکلیف دام را پی نشی لکا میگی چی پچا بانی چکو لگی ساد او وطل چی او وطلا نور فرشتی ور تا دیاری تا بیداری نستی اگی تی فورا نگا ساوائن یا او رب دسترگی دتا پا دا پلاس که اگا سا نپریدی رب دسترگی مدا نپریدی الا شا براک اگا ساد والی چی والی دا جنت نیزان سر کفن روڑی دا جنت کفن مونگ دنیا کی دلتا کی رکسان کفنون ورطا چا التا والا رب العالمین دا جنت نا کفن را لے گی اول ورد الا ملک الموت شاب زر را کوا روح دیوالی دیوالی آغا دا جنت با آغا کفن کون را گی او دا دوارو جہان مبارک سردار فرمائی وی خوشبویے ایم والا دا جنت نا رول آغا بے پوری کی نصیب روانی کی برا فعلیین کی برا پا وہ مسمان کے
صدر دفتر دی صدر دفتر دا روح ال توڑی ال تے اندراج کی پدار باندې پدې فضا کې دا الله فرشتي خوري وري هغه فرشتي یو بل نه تپوس کې لکه خوشبوې د صدا د زمکه نه خوشبوې روانه وی دا فلان کی دا فلان کی زویره دا هغه د روح خوشبوې ده. نبی علیہ السلام فرمایي هغه نوم یادای چې په دنیا کې د خشته خولي نوم خولي نوم اعلی دعاګانې وته کې چې الله دې په رحم وکړي الله دې د خوشاله ورکړي دغه د برکت نن په موږ رسوله خوشبوې ولګي اسمان ته ورسي الته کې د اسمان دروازه وته کولو شي او بیا وم اسمان ته ورسيږي الته صدر دفتر کې دا غي اندراج شي بیا د روح کم خوازي دا که شهید دی نو جنت ته ځي د شهدا او د ارواح متعلق نبی علیہ السلام فرمایي ارواحهم فی جوف الدوار خضر تسرح من الجنه حيث شاءت لها قناديل معلقه تحت العرش تسرح من الجنه حيث شاءت دا الله دا عرش لاندې دا غي د پاره خشته مزیدار خکله خکله جالی دی مزیدار مزیدار زین دی دا الله دا عرش لاندې په جنت کې دا روحونه التا غجالو لارش او چې په جنت کې کم زه خوخې نو د دوی چکرې به په کې چکرې لګي او که عام نیکان مسلمانانی نو علیین یو مقام دی هغه مقام ته رب العالمین دا روح ور داخل کی التا چې داخل شي حدیث کې راځي او بل نه تپوسونه کوي پلان کې څنګه التا خو د مسلمانانو روحونه دي راغور شي وته هغه نور روحونه الکه پلان کې څنګه خو ابل ودی زما زوی څنګه خو لار می څنګه خو رور می څنګه او جی پلان کې څنګه دا ټول تپوسونه ته هغه روحونه شروع کی صحابه کرام چې بکله وفات کېدل کنه نو یو بل ته بکې نه استل نو بعضی صحابه او ته صحابه کرام داوي وي ته وفات کېږي او غواړي چې وفات شي نو پیغمبر علیه السلام غواړي زمو سلام وایا دا وصیت به کو بل چا به داوي چې ته مړ شي نو فلان کی سره کملو شي زمو سلام ورته وایا دا په حدیثو کې روایتو کې ثابت دي ناغي د تپوس کې دی او فلان کی سره او فلان کی خو مړ دی کله خو زمانه یو میاشت مخکې مړ شوی یا دو میاشتې مخکې یا دونه ټیم مخکې خو زمانه مخکې مړ دی ولې د هغه روح دلته نه دی راغلی دا نور بوی اوهو سانه مخکې مړ دی او روح یې نه دی راغلی معلومیږي دا چې د هغې بدبخته روح سجین ته تللی نه سجین ته تللی موږ نه دی راغلی سانه مخکې مړ دی او موږ نه دی راغلی معلومیږي دا چې د هغې ظالم روح سجین ته تللی دا مستپوس څه کوي مسلمان به د مسلمان تپوس کوي مسلمان دا کافر دا روح تپوس دلته نه کوي دا د مسلمان دینه معلومیږي دا چې دا بد عمل مسلمانانو روح دا د علیین په سجین ته همزي سجین دا اوه مزمکه لاندې یو د جهنم یو کند دا او د بلاسونو او د تو د بدبوی نه ډکه ده د کافرو او د بد عمل خلق روحونه هغه ځای ته د رب العالمین نمتې وسه دا نور روحونه وته یې لکه دې غریب صبر وکړل اوس دا مشویلا او پر تکلیف د دنیا نه راغلی دی پر تکلیف ورکوی لګي پرې دی چې دمشي دا هغې نه پس به ور سره بیا خپل ګپ شپ لګو او چې بد عمل انسان یې د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې دا فرشتې به ته راشي کېنی په دومره خطرناک شکل ولا راشي په دومره خطرناک چې حضرت ابراهیم علیه السلام ملک الموت ورسره ملاقات وکړو نو تپوس ته کوي وی چې ته نیک عمل اله راځې په کوم شکل راځې او بد عمل اله په کوم شکل ما ته ځانو طاقت به ونه لرلی شي وینه په خیرت نو چې د نیک عمل انسان له په کوم شکل راځي چې هغه شکل یې وته وخو نو بیا ورته په هغه شکل وخو چې بد عمل اله راځي نو ابراهیم علیه السلام په ځمکه پرېوت حالانکه پیغمبر د پیغمبر دومره طاقت دي چې د دنیا د څلورو سوو ځوانانو برابر طاقت دي پس مکا پریوت بے ہوش ہے بیاوت آغا ملک الموت ناس دے وغولا تلی ملی مگی و مل سدقے کئی ہے ہوش کی خراغ بیمارت نوی چی طاقت نشی لے رلے چاہی تا پوسو کوئی سنگو وی نور خبر پرید خو کئی او دیر نیک انسانی دیر نیک او رب العالمین جنت ولور نکی دے نیک لا او دا جنت پا دے و تا اللہ دا ملک الموت دا مرد دا فرشتہ پا دے کل شکل او خی دا خوشحالی ولا دیر دا مرد دا فرشتو دا لیدو دمرا خوشحالی دا دمرا
مزیدار شکل وي دومره خوشحالي وي چې که نیکمل انسان له الله دا خوشحالي ورکي او جنت ولا ورنکي دی ډېره. او چې کوم بدعمل انسان دی ټول عمر یې کفر کړی دی کړی دی کړی دی نو که الله د دوزخ په ځای باندې د دې فرشتې دا شکل ورته وښي که نه دا فرشته وویني او دوزخ ولا ورنکي بس دا عذاب هم ولا ډېره دی. تک تور شکل شنې سترګې او چې ما ورته وکتل نو د خولې نه او د پوزې نه د اور لمبې راوتې. دومره خطرناک شکل چې ابراهیم علیه السلام غوندې پیغمبر ټینګ نه شو بې هوشه پرې نو چې دې شکل باندې راشي او دې ساته لاس کې راکاږي نو نبی علیه السلام فرمایي دا ساته په دې وجود کې خوره وره شي نرم نو په زور باندې راکاږي. په دومره تکلیف یې راکاږي چې د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي لکه یو سسپار چې په اور کې سور کې او په لمدو مالوچو کې کې دی او راکاږي نو دا مالوچ خو لمبه نه کوي لمده دي خو لوخړې به وایي دقسې په دې رګونو کې دا قطرې قطرې چې دا رګونه دا راکاږي په زور باندې او چې راکاږي او داسې مثال یې زموږ علما ورکوي لکه د غنو د ازغو ډکه اونه چې د انسان په دې رګونو کې د هغې څانګې خورې وي او دغه اونه ترې راکاږي وی په داسې تکلیف یې راکاږي چې د دې سا سره د ده د رګونو نه دا وینې او دا د غوښې قطرې هم راوځي چې راوې باسي نو د دوزخ کفن یې ولا راوړي بدبویه څخا بینتې دي یو څخا ټوکړه لکه د ډیران باندې چې پرته وي او د هغه ټوکړې نه بدبوی دي او چینجي پې اړوي دقسې ټوکړه یې راوړي په هغې کې دا روح ولا وړه او نور د الله د عذاب فرشتې وي یو رب د سترګې د ملک الموت سره پرېږدي لاس کې دی وایي دین بر روان دي د دین دی راجم کوي نو په دې فضا کې چې کومې فرشتې دي په هغې بوی لګي دا بوی کم ځای دی د ځمکې نه را روان دی دا د فلانکي بدعمل انسان روح دی دا بدبوی د هغې نه روانه ده او فرشتې ورته خیرې کوي وی الله دې هلاک کړي خیرې ورته کوي که ده دا بدعملي نه وه کړې نن به موږ باندې بدبوی نه وه لګېدلې او په هغه نوم یې یادوي چې په دنیا کې را ده خراب نوم چې بر اسمان ته ورسېږي نو دروازه به ورته کولو نه شي لا تفتح لهم ابواب السماء حتى يلج الجمل في سم الخياط لکه څنګه چې د ستنې په سوم کې د اوښ نه نوتېدل مشکل اوښ د ستنې په سوم کې نشي نه نوتېدلی دغه رنګه د روح اسمان ته نشي داخلې دغه دی نه راخوشي کې سجین ته راشي خطرناکه کنده د وینو نوونو بویونو مارانو للمانانو خامارانو دا اللہ دا عذاب او دا جہنم دا توقن دا رب العالمین نتی محبوسی ال تروح لاش او بدنی سشی بدنی خلق والی ویلم بی غسل ولا ورگی کنے کمل سڑی وینو حدیث پاک کی راجی دی آواز کی جی زر میں اڑے شابه زر میں اڑے زر ولی اگر تک پتہ رچو اس خوشحالو لروانے او که بدعمل انسانی نو وی آواز کی چی اے ظالمانو کم خواہ میں اڑے دلتا خو عذاب شتا خو کم دی تاسو ما زکا غطے خوی خولی دی دا زن کدن وقت کی چی آغا جنت ستازے ہو دا غین محروم شوی او آغا دو دخل بزی آغا دی دیر آغا دو دخل دی خوبی نی با دخل تکلیفو نو سختے دیرش جناب پا مند روان دی چی جنازہ روان دا قبر تے ہو چه قبر کې کله کې خودلا او تبه ور پسې ولګولې او وارثان ته واپس شو دوه فرشتې ولال تراش کنه کمل انسان دی نو اغل ډېر خشتا او مزیدار او کلی شکل باندې راشي بده انسان داسې ټیمی لکه د مازیګر د مانځه نه پس دنور پریواته داټې داسې وخت دی دے فوراً پاس اغیه پاسی پاس دے سترگے مگی سکے منس کو ما گورا منس سر قبلت دے کر منس کو پرے میں دے منس کو پھر سم لبا قلال نمانزا غتیم دن دنیا کی تیر شوید اب پاتے دے حل دا منزونا نشت اغیه تے فوراً تپوسو کی رب دے سوکتے مر رب ہو پالون کی پروردگار رازق خالق مالک سوک بے ربی اللہ سمارا با اللہ دے الله په دې جبا یاد کړل لیکن الله الله دا یاد کړل او چې کوم ډیر نیک دی نه هغه سره دا مو چې هغه الله
ځمکه پیدا کړې ده، اسمانونه پیدا کړې دي، دا مخلوق پیدا کړې دي، هغه زما رب دی، زما پروردگار دی. نبی دې څوک دی؟ پیغمبر دې څوک دی؟ دی ورته وایي چې محمد صلی الله علیه وسلم. او یو روایت کې دا هم راځي چې ورته را مخامخ نبی علیہ السلام دا څوک دی؟ الله یې په کوی کې وایي دا زما پیغمبر دی، محمد یې نوم دی صلی الله علیه وسلم. او که نیک عمل انسان دی، ډېر نیک ډېر، نو دی ورسره دا هم وایي چې جانا مونږ ته دې بالبینات په ښکاره او دلایلو په ښکلي احکاماتو مونږ له راغلي دي، مونږ یې تصدیق کړی دی، مونږ په ایمان راوړو. دین دې څه دی؟ د کوم مذهب او د کوم دین لاندې ژوند اختیار کړی دی؟ د اسلام. هغې به ورته وایي مونږ ته پته وه چې ته به همدا وې، ستا د تندي نه پته لګي، مونږ ته پته وه. اوده شه ښه په ارام، داسې اوده شه لکه ناوې چې واده شي او د هغې نه پس هغه په ارام باندې اوده شي. او هغه څوک به دې پاسوي چې تا ته به ډېر محبوب وي د دې خوب نه، اوده شه په ارام، دې اوده شه. رب العالمین ورته دې قبر ته د جنت نه سوړه وباسي، او د جنت خوشاله خوشبویې، او د جنت هغه یخ یخ هواګانې هغه ورته را روانې. او چې کوم سړی بد عمله دی چې څنګه یې قبر کې سملی، او دا خلک ته لاړ شي فرشتې ولا راځي. من ربک؟ رب دې څوک؟ لا دی نه پوهېږي. او دنیا کې هو کافر دروغ ویلی شي، خو قبر کې دروغ نه ویلی کېږي. آخرت کې د محشر میدان کې به هم څه وخت بعضې خلک دروغ وایي، قبر کې دروغ نشته، نه شي ویلی کېږي. رب دې څوک دی؟ نه پوهېږي. پیغمبر دې څوک دی؟ لا دی نه پوهېږي. دین دې څه دی؟ نه پوهېږم. وایي مونږ ته پته وه چې ته به هم دا څه کې، ستا د تندي نه مونږ ته پته لګېده. لا درې ته ولا تلی ده، نه دې په خپل عقل الله معلوم کړی دی، دین دې معلوم کړی دی، او نه یې د بل چا ظالمه تابعداري کړې ده. بدبخته نبی علیہ السلام فرمایي چې دا اوسپنې سټکی به ولا راپرېږدي، دا اوسپنې سټکی یضربو بمطارق من حدید، دا اوسپنو په سټکو به ووایي. او چې یو درز ولا ورکړي نو دا وجود به ذره ذره شي. ما سوا د انسانو د پیرینا د اواز دا مخلوق اوري چغې وباسي. او یو فرشته په الله مقرر کی چې هغه کڼه هم وي او ړنده هم وي، هغه وایي کڼی کړه دا آواز نه اوري، رحم یې پې نه راځي. او په سترګو باندې ړنده یې چې ویلي یې نه، چې رحم پې نه راځي. دا خو په یو عذاب مقرر شو. دویم عذاب څه دی؟ غټ غټ خامارات په الله مقرر. نبی علیہ السلام فرمایي او یا کم از کم او یا، په نورو روایتو کې زیات نشته، کم از کم او یا. او زمونږ علما لیکي چې حدیثو کې او یا لفظ راشي نو هغې نه دا او یا نه مراد، د هغې نه ډېروالی مراد. لکه پښتو کې مونږ لفظ شل وایو، لکه شل ځله مې دا خبره درته وکړه ته بیا هم نه منې، نو شل ځله دا په شمېر شل نه ویلې، یعنی ډېر کړه ته مې راته وکړه. بې شمېره خاماران پرې مقرر شو، کم از کم او یا. یو یو خامار ولا په جبم ټک ورکوي، یو په لکېم ورکوي. او نبی علیہ السلام فرمایي وایي که یو خامار په دې ځمکه کې پوکې وو که نه، یو خامار، نو دا ټوله ځمکه چې څومره تاسو وینئ، ټوله ځمکه تورنګ او مرد نه، او چار تک الله دې مسلم دا ټک بوله ورکوي، دا خامار په لکېب هم ورکوي، یو په خولې به هم ورکوي. دا ټک دا دوا ذابه. او درې مذابې څه دي؟ دا ځمک او پیرا جوخته شي ځمک په دې بد عمل. او نبی علیہ السلام مبارک دا لاسونه داسې کړل، وایي دا پخته وي په یو بل کې دقسې ورننه، دا پخته. او دا ځمکه به ورته څه وایي؟ وایي تا خو زما په شا باندې لګیا وې، مزې دې کړې، نن ما ته وسپارلې شي، زه تا ته وسپارلې شم، اوس به دې پته ولګي چې څه درسره کوم. او چې نیک عمله سړی وي، دا ځمکه پیرا جوخته شي.
نو داسې زور ولا ورکی لکه د بچی چې سر خوږیږي او د مور یې غږ کې ځان ته را نږدې کوي ولا زور ورکی دا بچی ورته مور یې لږ زور نور هم راکړه چې دمه شمه او ام ورته همدا وایي وی ای بنده زما په شاګر دی دی او زما ډېر خوښ وی ډېر نیک وی نن ما ته وسپارلی شو زه تا ته وسپارلی شم اوس به زما حال وویني نو چاپي ولا وکړي معمولي غوندې زور ولا ورکی او څلورم عذاب یې څه دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا قبر نواتا یو سوڑا کلوشی دا جہنم دا دوزخ او دا دوزخ بڑاس بد بویین تاو او اور او دا اور لمبی والا را روانی بی او چکم بد ملی علا شابه وی چنیک ملی وی شابه دا جنت جامی والا روڑے دا جنت بستر والا روڑے او چه بدعملی وی دا دوزخ جامعه ولی روڑه پا قبر که لانده دا دوزخ بستر و توا چه وی دوزخ توا تکن دا کلاو که چه دا جهنم پا دی قلستر گوی نی او دا غیب بدمویه ولی روڑه خرون اس یو خبر ابدلتا کهو ادا چه سو کالا با دی پا دی عذاب کی بروده یو روز بای دو روز بای دری روز بای یو کال بای دو کال بای یو صلیح و جی پا جیل کے قید شنو ویزا لکا پینزکالا قید دیدا تیر بشنو پینزکالا تیرے دل مشکل ہے کالم تیرے دل مشکل ہے شپاک میاشتے مگرانا عمری قید شو زمانا عمری قید مشپا و رضی صحابی کی دونہ دونہ شو کالا خبر اخلاص شکر دخل دا قبر دا اوالات سونا دے پینزکالا دے لسکالا دے شرکالا دے زبے پلنگ در توی مچی یو اللہ بے خبردار دے خود دومرم دے دا کافر دا پارا خود دومرہ دے جے تر قیامت کو رہے سب پتہ لگی جے قیامت زر کالا پس راضی یو لاکھ کالا پس راضی یو کروڑ کالا پس راضی یو عرب کالا پس راضی پا معمولی معمولی خبرو نن گوری خلق ایمان پرے خود و کفر تلانا لوگ خبر مستے خر مستی پیسہ دولت او بنگلہ پیسہ دولت بنگلہ و موٹر دے دا خلق کم دیتا ہو رسول لگا ہوندی او رکوٹے کو رکے یا رکوٹے کو رکے لگا ہوندی او سو روپے و سر ہوشوے او یا رکوٹے ہوندی موٹر گئے ہوش باس اس دا دل نظر نا انسان ہو عالم ہو نیک ہو بزرگ ہو دنیا ہو اخیرت ہو خدا سرازی بیا باس داو مس شکن آغا خبر بکئی دا خلقو پا مخ کی دا کبر مستی بکی پیدا شو اللہ پسیم خبر اخیرت پسیم خبر قبر پسیم خبر عذاب پسیم دا قبر خبر گاڑی وڑی گاڑی وڑی ولی پیسہ و دولت تے وسا اللہ ناو یرے گے گو کم ذات چدا لگا گون دے پیسہ در کڑی دادا اللہ رشتیش کم ذات چدا موٹر گی در کڑی دادا پاسا در رشتیش کم ذات چدا بچی در کڑی زلمی پیاو سیکنڈ کے در غردو لیشی او کم ذات چې د دنیا عزت تر کړې زاد نه په 15 منټه کې غشتي چې کنه شي کولی راته وای بس اته کیو وای اس ته وستا الله په اختیار دی بل کله خبر داسې د خلینا ګړې وړې وباسي قبر پسې مو خدای پسې مو رسول پسې مو دین پسې اسلام پسې مولا پسې تبلیغي پسې بزرگ پسې نیک پسې شیخ پسې اے بجو او چې منځ یو لټه مستی بای مستی بل به سم نه او سب ایدہ انسان پیسہ بسی تڑی رم مالدار شوئے تڑی ربون و خاون شوئے تڑی رم مالدار شوئے تڑی کارخانو مالک شوئے تڑی رم مالدار شوئے تڑی موڈرو تڑی گاڑو مالک شوئے سونا ڈوڑائے بخورے دو نجات کھولے شا نشو کیا کم غریب پورے گا کم خورے زیادہ نشو کھولے غریب لے خدای خور کئی اس پر اس پی نشتا پتے بندہ کڑے لے خواگبا نہ خورے مدہ بعد وقلب ہوئے دمونگا طالبان میں مونگا دمونگ طالبان کو بوٹے پریزم نہ کئی راچہ گورے دا منگ طالبہ نہ پکی شوگر شتا ہو نہ پکی بلڈ پریشر شتا رہے ہو نہ پکی دا بی پلان کے بیماری شتا ہو پا غلو خباندے وطا پرلت رامات کیا ہو دا پینزوش پاکو کورو ترکاری وی او چیتا وطا ہو گورے ادار لوم دیو بند دیو دلیو ڈاکٹر راگلے ہو پی طالبہ ہوں دا جن گورا کافر ہو کافر انگریز ہو چھوے قتل آگا طالبہ ہوں تو وی اخو دا خو طول مریضان دی دا خو گند گند خوری گند دا خو با بیگالا طول ملی ولی وی دا خورو که ناس دیو دے کاسے تے گورو
دا تور باټینګن دی او دا پکې لوګان دی او دا پکې دال دی او دا سر ګډ وډه او صاحب ورته ناشتي پرلته وته غزول دی ټول د جراسي مډک دی دا خو بیګاله ټول مري کفن ولا تیار کې دا دوی دا داس ورکوي وې دا بیګاله چې اوس مندي نو بیګاله به دوه مانه یو یو دا نورم غټی کې دی سر دا مري نه دا سر طالبان دیم کړم الله دا سر رزق موږ له قسم په خدای راکړ چې دا خانانه غسل وړای نه پخاوې تاسو خوړې مونږه مزه درکې زمونږه دي تاسو خپل رزق په صحیح طریقو نه کولا دنه ټول مونږ طالبانو مولیانو پړو روزي له چا اختیار کې در اختیار اته وای دا کله چا په وس کې وې کنه کله چا په وس کې وې روزي نو مولا او طالب په دې وخت تاسو نه ډوډۍ نه وای دومره ستاسو دشمنان دي هغه خلق کې الله لار ته خی هغه خلق چې جنت ته لیبوزي اگر خلق کی دوزخ نہ بچ گئی اگر خلق کی ست عزت او د حیا خبره کی اگر خلق کی استاد خور او استاد نور او استاد مور د عزت خبره کی د پردی خبره درته کی د ستر خبره درته کی د پلار او د مور د قدر خبره درته کی د بچو د ماشومان او د رحم خبره درته کی د الله د یری خبره درته کی انا ست دشمن دی دشمن دا اگر خلق ان ولا استاد ان بدی شی بدی نہ مولا وے ډوړې ان ولا ولا ته پدې خلق کی دا تو پیسې دی مولا سره ولی دا دو روپیا وسره ولید دا سپینه جامه دی مولا ولی واغسته یو بنگی سړی را پاسید بنگی سړی او هغه له الله رزق او روزي ورکړه ستا بدی نشي که مولا له الله یو دوه روډۍ ورکړه یو نوړۍ روډۍ ول ورکړه او یو جامع ول ورکړه نو بس ستا پله بیا تیاره ده هو دا ولی دا ولی ظالمه سوچ نه کې سوچ نه کې تا تا مولا خو ستا احسان اس احسان من احسان یې واقفلان واړه شکریا ادا کړه ته چې دا مسلمان دی چا د برکت دی ته چې دا ښکلې کلمه یې چا درته خولې ده یا به درته دې مولا خوري یا د پلار ورځ یا د نیکه یا د قد نیکه به درته خورې د جومات کې مسله باندې چې کوم ناستې ده به درته خورې خور او د لور او د مور درته میز درته چا خولې دا د جنت نه خشته لار درته څوک ښیي دا د خدای نه دې څوک یری سوچ کې سوچ د دنیا دې پیسې لږه غوندې پیسه موږ له راشي بس اسمان ته خپېو رسو سبا وکړې دغه نوړۍ ډوډۍ نه زیاته نه شي خوړې دغه چې کوم کور کې اوسېږي دینه زیات جنت کې نشي اوسېږي همدغې کې به دغه کټ کې زم سم لیم او تم پکې سم لیم غریب هم پکې سم لیم او مالدار هم پکې سم لیم ته به ایسې ته پروت یې دغه غریب کې دی او به پکې ته پروت یې دغه به فرق وي هر چا له خدای نن پکې ورکړي او ته ایسې ته هم نشي ټینګې دی هلته هم در باندې اور بلېږي نیاز بین وجود دی دغه غریب بې پکې هم خپل ژوند تېرولی شي مستیق وردان کے پیدا نہ کیا توبہ و باسے اللہ تا سارا و خام اللہ تا سجدے و لگوے دزمک اخکل کے و اللہ تا توبہ و باسے دا اللہ شکریہ دا کے بندگانو دا اللہ بندگانو اللہ تا شکریہ دا کے شکر دے خدایا منگ سیو جتا منگ لدون الوی عزت را کرے دے منگ سیو جتا منگ لدوڑے را کرے دے منگ اللہ لسوک لدے تو لو زان لمنڈی دی دشپیم دنیا پسے منڈا دا و پاکیرت کم دنیا پسے منڈا دی معمولی معمولی خبر سرے دنیا بیا پاتے و خیر دغا دنیا و خیر دوار پاتے و بس پیتا دا منڈا دا تر مخبر میں دے پورے کولا دغا دا قبر دا دارا روان دا خود دغا لارا روان دا من سر کے پٹھے دے لاؤ دا شے شورو کے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روان دے دا مدینہ منوری پا مقبر کی قبرون او دوا صحابہ کرام تو پا بقی کی نبی قبرون صحابه کرام توي دا سوق دي وي دا دوار او عذاب ملاوي کي پري قبر کي انهما لا يعذبان عذاب ملاوي او دا سو دوبر غران شي کي خو ډير خطرناک سيس کي عذاب نه ملاوي کي پري آسان سيس کي عذاب ملاوي ډير آسان سيس کي عذاب ملاوي نبي عليه السلام په خپل هغه تکشف د قبور وبکر وي دا یو کس دي دا به د بولو نه ځان نه ساتي اوس هم ډېر خلک داسې دي چې متیازیو کې بس نیک پرتوګو تړي او دس ماتې نشته او دس نه ماتې او دس اوچی نه او دس اوچولې نشته دا نو ته خښ کړ ده به ځان د متیازو نه نسات او دا بل چې دا چغلي خور او چغلي خور د یو په سر یو ته وایه او د بل په سر بل ته وایه د یو په سر یو ته وایه او د بل سر په سر بل ته وایه چغلي نو چې کم سړی د بولو نه ځان نه ساتي او دس نه اوچی او کوم انسان چغلی خور دے د دوالو جهانو سردار فرمایي زدر تنه هغه ته به قبر کې عذاب ملایي
بے دو سانگی رواغش یو سانگی رواغش تا مبارک او اغیر پا لب میں نیم اکللا نیم پا یو قبر بانے خاخک لو نیم پا بل قبر بانے خاخک وی ترسو کی دا دوار سانگی وچی شوی نی نتر اغیر پوری برب العالمین دل عذاب نوارگی دوی او نبی علیہ السلام فرمائی او دل مدینی منوری مقبرین بار روو تا او لوی شور و غراری ووری دا وی یهودیان را تعلق کل جب دی قبرون کی رب العالمین عذاب ووری دا شیر آروان دی زمان پسا دنیا دا چون دی دا خوک لس کالا دی وکا شل کالا دی وکا سل کالا دی سلو نا زیاد ندی خو ختم دو والا دی پا دی اری او صلی سوچو که دا ما سون عمر تیر شو او سون امی پاتی پیغمبری جون خود ریش پیتا کالی سپتا لگی زجی دیر زیاد چون دم نیلی لگ سوچو که سون باقی پاتی دی ام کا وطورو رسے گی میں اس کے مر نشی او آغا دا قبر زندگی بیا گوری حس پتے نہیں لگی چکل بختمے گی نرونو لگون دی پہ احتیاط قدم اخلے دا قبر نزانو ساتے دا غیبت نزانو ساتے دا چغلے نزانو ساتے دا نیکانو خلقو مرگرتے او صحبت قوے دا بدانو دا مجلسونو نزانو ساتے آغا زندگی تے رکے چلوے اللہ پہ خوش آلے گی او دا اغی زندگی نزانو ساتے چلوے اللہ پہ خفا کی گی گورا دا ساسو را فیدی دا پارا خبر اب کتاسو زما پا دے خبر عملو کو مالو پہ اللہ آجر را کی تاسو بدل وی عذاب نا اللہ بجی زما پا دے خبر عمل منکو نو مالو پہ عمل اللہ آجر را کی مادا تا بیان اوکو فعذاب ستاسو دن اخدے تاسو من رول دے عذاب نو ساتے زمان جوڑے لوی علیم دے پا کراچے کے مفتی نظام الدین شامی دے سے اگر دے مخی روزو کی شہید شوی دے لے لوی علیم تو روزو مخی چاہتا دیتا ملاغلے لے لوی مفتی مو لیلوی شیخ الحدیث و دا حدیث استاد لیلوی مجاہد مو لیلوی بزرگ نیک انسان عشید شوی دی او دا دی حکومت خود اے خبر جدا سہر بی دی اسس کی منہ رسا سا دی شنے دی حال دکی بشیگانو پا امام بارگاو باندے عملی کی گی اگی وجہ لکی گی دیکھو تب علماء و مسلمانانو حملی کی گی اگی شہیدان کی گی وجہ لکی گی قسم ملک دے اس پاکستان سب قسم دے سڑے سوچ کے جدا ملک سم ملک دے پہ او ملک کے دا عالم عزت جامع محفوظ نہ دا دا عام انسان محفوظ نہ دا دا غز جن پہ کے محفوظ نہ دے دا عزت جن پہ کے محفوظ نہ دے سم زندگی دے اسے جن دے اسے ملک دے